عبد ملنګ ته د کتاب مبارکي وایم وسیم شور دی داسې شپېلو شپېلو والا ولاړ شو چې داسې د مستۍ غاښونه وچیچم سم درته جینۍ غاښونه وچیچم هسې چې مې خوا کې چېرته تېره شي زه قسم په خدای غاښونه وچیچم ته خو رانه لاړې اوښته وختې هسې به کوچې غاښونه وچیچم ای مړې زما به په قسمت کې نه وي زار شم پېښورۍ غاښونه وچیچم ای ساجده مات مې کړل ستا په شاعرۍ غاښونه وچیچم درې شعره چې زه به پې مال او سر شیندم رقیبه زه به لالی ستا نه ګټم رقیبه ته ورته هسې په خوله لاپې ولې او زه پې وینې د زړه سکم رقیبه ته ورته هسې په خوله لاپې ولې او زه پې وینې د زړه سکم رقیبه خوشحاله تا سره او که ما سره دی جانان دې وخوري زه قسم رقیبه درې څلور شعره چې څوک چې د ګل غوندې نازک اوسې به زړه یې د کاڼي په شان کلک اوسې به چې د هر چا نظر کې سپک اوسې به راته هغه سړی پلک اوسې به مړه بس ټول مې په عذاب کې تېر کړو ژوند څه خو ټول تیندک تیندک اوسې به هغه چې ما و پرې زړګی بایللی هغه جینۍ نه وه هلک اوسې به هغه چې ما و پرې زړګی بایللی هغه جینۍ نه وه هلک اوسې به ګل پښتونخوا راته په وینو سره وه او امن پورې لاټک اوسې به دوه شعره په مخ چې دي دا تورې تورې زخې دي لالیا درجار شمه هم دغه زما خوښې دي لالیا راپاسم راوایخلم په نیمه شپه کې جاړم پرتې دي را سره د لاسو نښې دي لالیا خوړل کوي په یو نظر د کار سړی وباسي دا سترګې دي سبل شانتې لګښې دي لالیا یا سره مودې وشوې چې تا پسې بیخي خراب تراب یم قصې د ژوندانه مې ستا د مخې دي لالیا او ساجده په سنګل دې راته سر د پاسه ایښې او ګوتې مې ستا تور البل کې خښې دي لالیا